تاسو چغه واله چې نه اوس هم نه منو د دې نه پس د څه انتظار کوي. آیت کریمه ما لوستی و کنه، فهل ينظرون الا الساعه ان تاتيهم بغته. اوس د دې انتظار پاتې دی چې اچانک در باندې قیامت راشي او پته ولګي خلک ټول مړه شو، دنیا ورانه شوه او آخرت قائم شو او را ژوندي شوی، نو بیا به څه چلی؟ بیا د هدایت اغوستو به څه فایده وي؟ بیا ته وایې زه ایمان راوړم، زه اطاعت کوم، ټوله بندګي کوم، هره خبره د الله او د الله د رسول منم. هلته خو بس ارمانونه به وي، بیا د ایمان د راوړو دپاره ارمانونه به وي. خلک به چغه کي یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. دا چې چا په دنیا کې ظلم د ځان سره کړی دی کنه، نو آخرت کې به پته ولګي هغه زیاتی و، ظلم و، دا غلطه وه، دا زه چې په کوم لار روان ومه. الله فرمایي ویوم یعض الظالم علی یدیه. سهل شته نه د مسلې خبره رښتیا شوه، د ده خبره غلطه وه، عقیده غلطه وه، آخرت راغلی دی، حساب کتاب موجود دی، دوزخ مخې ته دا دی را روان دی، نو دی څه وس نه رسي، نو په خپلو ګوتو په لاس چک لګول شروع کړي د غوسې نه او څه وایي؟ یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. کاش هغه د پیغمبر سره چې کومه لار بیانېده عامې اختیار کړي وی. او بیا د خپل هلاکت چغې یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. اے زما هلاکتا، کاش کیا هغه پلانه پلانه مې نوې دوستان کړي. لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني. ما ته خو نصیحت راغلی و، قرآن راغلی و، کتاب بیانېده، ده تې زاړولی وم، دا دوستان ملګري لیډران به ور یاد شي. الله فرمایي دې آیت په آخر کې، دا مفسرین دې ته ادخال الهي وي، کله الله خپله خبره د قرآن کریم کې د بل چا خبره نقل کوي بیا پکې خپله خبره شامل کی، دا ادخال الهی دی. الله فرمایي د دې جملې په تکمیل کې وکان الشیطان للانسان خذولا. دا چې د دومره ذلت ته راورسید اوس ورسره څه حل نشته، دوزخ ته روان دی او چغې وایي غلطي مې کړې وه، د دې شرمندګۍ نه غټه شرمندګي خو بله نشته کنه. الله فرمایي واقع شیطان شرموونکی دی انسان لرا، وی شرم او عزت کو. د دې په ځای د قیامت انتظار مه کوئ، اطاعت ته غاړه کېدئ، مونږ دې ته غاړه نه. لا اله الا الله، لا اله الا الله.